د خپل خزین شروک د خپل بچون شروک د خپل مور پلار نه شروک د خپل خاندان او قوم نه شروک او چې کمزي پوری زی د هرچا حق په ناروا طریقې سره خوراک د حرام دی بتابت بیا په تجارتونو کې کدی دوکی او حرام زمونږ د خلکو ولیدو ځکه چې تاسو چې عرب پوری دی لاړ شه خپل ملک وګوري خپل علاقې وګوري هلته دوکی نشتی یاره دلته خو برته دوکباز په روغو کې برته یو څو دوکباز میلاویږي هلته په دوکبازو کې برته یو څو روغ میلاویږي کنه زما دا خبره غلطه ده هلته په دوکبازو کې به یو څو روغ ته پیدا کړي دلته په دې روغو کې به یو څو دوکباز پیدا کړي ته لاړ شه زموږ بازارونه وینه ته هسپتالونه وینه ته یعنی قسمه قسم ځایونو له ورشه چې کمې دوکې دړاکې هلته روانې دي یعنی سبحان الله تر دې چې هغه انسانانو په جسم باندې لوبې روانې دي او ته لا دا وایې چې مال او روپۍ دا خو لا وړه خبره سړی بیمار دی غریب سړی دی سیم له ځان نه خبر نه دی ګردې تې پټه کړه او بل چا کړ سکه دا کېږي زموږ په علاقو کې موږ له د عربو خبرې کوو لیونې راونیسه په لار کې بېهوشی که د هغه نه ګردې وباسه بیې پرېږده دا کېږي زموږ په ځمکه باندې ډاکترانو پسې ورشه روغ رمټ سړی صرف وایي په تشي میدړلې راسم لی دي تا له اپرېشن کوي صرف د خپلو پیسو دپاره دا کېږي زموږ په ځمکه باندې ابوالحضرت یو کس وایي چې اوس دا صحت کارډ راوتی دی هکې خو پیسې پرتې دي ته ورځه ټیم دی له اپرېشن کې نو ډاکترانو اوس دا کیسه شروع کړې ده چې پیسې خاص هم د سره کارډ کې پرتې دي راشه اپرېشن ولکو روغو خلکو له اپرېشن ولکې اوس دا کیسه شروع شوې پیسې خو کارډ کې شتي او مخکې خو به چا سره پیسې وي چا سره بنې و تا سره خو پیسې پرتې دي خو کټ کېږي ډاکټر له خو ځي روغ روغ خلک راسملی و بای کې وسو وایي مړم شو دا راته بل ځي وکس بای کې مړ شو او اخیری خبره لنډه دا ده چې بس الله دې ستاسو هغه مریض وبخې او ژوند یې نور نه و نو ژوند یې خود نه و تا پرېښودو ته خو حرامو دومره په لیونۍ کړی چې د یو انسان ژوند پورې تا لوبې وکړي ته حرامو دومره لیونۍ کړی زه خو دا سوچ کوم په خپله زه یعنی والله سړی په ګاډي کې روان وي که نه او چېرته پیشو یې مخې له راشي او د پیشو د ټیر لاندې راشي نو یعنی څلور پنځه ورځې د سړي دا زړه د خپه خپه غوندې کېږي او شي وایي داسې بعضو ملګرو سره سړی سخت خپه وي چېرې الله حالانکه الله یې په دې رانیسیم نو ځکه غلطي خو یې نه خو ځناور دی هغه څاروی یا نه پوهېږي مخې له راشي خو سړی خپه وي چې یاره یو نفس به و که نه سه خو په کې وه ته دې بې ضمیرۍ ته وګورې چې پوره انسان د هغه په بدن پورې لوبې کوه په آخره کې هغه مړ شو سي د څه دپاره دي څو روپو دپاره دیم راځي تپوس کوي د علماو نه وایي زما دعاګانې نه قبلېږي دیم ګورې دا تپوس کوي وایي زما دعا هغه نه قبلېږي څنګه به زموږ دعاګانې قبولې شي او زموږ د بازارونو او زموږ د هسپتالونو او زموږ د کاروبارونو دا حال دی هلته چې نه پاتې شوی که نه او جوور د یو یو په قصه نه پوه نو ته ګوره هلته جون هم نشي تېرولی زه کله به چوټۍ لاړ شم که نه څه سامان مامان رالم یا ملګري را سره یې خپله ما ته وي ته کلی شم ته نه پوهېږي داسې سعودي عرب غوندې دی چې ته به یو شی روالی دا په څه داسې دا موږ پرېږده موږ پوهېږو دا داسې آسان کار دی چې ته به ورشي او بلکې داسې سړی خو دوی ښه دوکه ورسره کوي چې پته ورته ولګي چې دا سړی نه دی پوه دا یو ساده مسلمان دی راغلی دی زموږ نه سامان دی که زما دا خبرې غلطې دي غلطي تاسو راته وایي چې غلطي دي نو بیا موږ انتظار د الله د رحمتونو به کوو د الله د رحمتونو به انتظار کوو چې دا قصه روانه ده یعنی دا پکې هم نشتي چې دا غریب دی یا یتیم دی اوس صحیح ده یو سړی دی دوکې ورکړه مالدار دوکه حرام حرام ده که ته مالدار ورکې غریب لاسې یو خبره کو یو کونډه زنانې دوکان ته راشي یو یتیم راشي دوکان ته ځان سره یو څو روپۍ راغستې پته د کوم ځای نه راپیدا کړي هغې کې اوس رم دی دوکه وکړي هغې نه هغه مال وخوري ته به حیران شي حکومت به غریبانو له پیسې مختص کړي نو هغه چې رارسي رارسي د هغې نه پته څه شی جوړ شوی هسه وخت کې هغه د کیسې نه خو زه نه یم خبر خو خلکو به وي هلته هغه بېنظیر انکم به ورته وي که څه انکم که نه
انکم سپورت نو زالت په چټي باندې منو چارې د قصو کړې چې د دې زنانو له مشران 2000 روپۍ ورکې نو مې 2000 روپۍ سي شي 2000 روپۍ دې سي شي چې دی ورکې ما ته دا 2000 نه دي دا خو هغه ځینې چې راوځي د سند نه د ډیر زره وي کې سلو 1000 وي د یو کس خو دا چې راشي زمونږ علاقو ته د 2000 شي چې دې کې هر سړی په لار کې خپل عیسی علي دا 30000 روپۍ یا دو کم سلویق زر روپی دا دیبا سوک جواب ورکی اللہ او خو خوشحال ناسی برید تاویر تاویر دا مخون اللہ وران کلی دا کم خلق جی حرام خوری فا تا ورنن وزی و اداری تا یوزی تا دا حرام خور پا که خس پا پتا لگی خو حلال خور تا پتا لگی دا میاد که گوره و دا سنی تا سو حرام خور بوزی حرام خور وی با تا خو بگی نخ کری خو دا دوار یو کمپنی دا یو شیده حلال خور چې ورننه وزي د حرام خور د دې مخ نه پته لګي چې دا سړی حرام خور دی دې مخ باندې تیاره پرته وي نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي څه به کامیاب شو څه به زموږ دعاګانې قبولې شو دې ځي کې دې سړی ته وګوره کنه یعنی په دغه خو دا حالات هم نه دي دا سړی په څه دی په سفر دی نو ګډوډ دی نو الله ته لاس اومجد کړي دي یا رب یا رب الله ولې دعا نه قبلې نو دا زما نصیحت ته د دې ځینې ټولو مؤمنانو مسلمانانو ته او خصوصا پښتنو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند په آخرنۍ برخه کې هغه تقریر کړی و موږ سوسو پیر هغه واقعه بیان کړې وه بچي عکاشه راپاڅېد او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ښکل کړو هغه تقریر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلي و که چا زما باندې دینار او درهمینو نن دی راته وګوره سبا نه دینار شته نه درهم شته د یاده کې چې ګوره قیامت په ورځ حساب ورکول ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی دلته که تا نه یو سړی یو 2 روپۍ ستا وخوري هم څه خبره ده که ستا یو 2 روپۍ وخوري خو که تا د چا یو څو پیسې هم وخوړې که نه نو د قیامت په ورځ ورکول ګوره ډېر ګران دي ډېر ګران دي ناممکنه نو دا حرام و نزان لري ساتي 2 روپۍ ګټه حلال یې ګټه لګې ګټه په حلال یې ګټه او سکون به پکې کنه سکون پکې نه په حلالو کې سکون په حلالو کې برکت حرامو کې برکت هم نه چې څومره ډېر چې سکون پکې نه راځي ګوره نو کوشش ته څه کوې همیشه دا حلال به دا ګوره د دې بيدینو خبره ده وی په حلال او په حلال شي دا څه خبره چا ویلی چې په حلال او په حلال شي دا خو دا دوی دا خبره جوړه کړې ده چې تا راتو کې کم طرف ته حرام ته یعنی وی په حرام او په حرام شي او حلال سره به حلال شي دا چا ویلی نه نه موږ دا وی په حلال باندې سړی په سکون کیږي په حرامي کټ کې جسم دی کنه داسې ناشنا خوب کوي داسې ناشنا ځکه چې زړه ته سکون دی او دغه حرام خور د نه په ژوند کې سکون نه په بچو کې برکت نه په ښځه کې برکت نه په کور کې برکت او دعاګانې هم نه قبلېږي نو د چا دعا نه قبلېږي اولنی کس حرام خور